نن شپې په خبرونو کې طالبانو ته د ملګرو ملتونو خبرداري. یوناما یو ځل بیا پر خپلو خزینه کارکوونکو د طالبانو بندیز غندله او خبرداري ورکړه چې د خپلو فعالیتونو پر دوام غور کوي. معترضین ملګري ملتونه د طالبانو سره په نرم چلند تورنوي. د اوکراین پر قانونو د روسي پوځیانو ولکه. روسان هڅه کوي چې د اوکراین پر قانونو خپل ولکه پراخه کړي، خو اوکراینیان د دې کار د مخنیوي هوډ لري او د قانونو د خوندیتوب لپاره لاس په کار شوي دي. او په امریکا کې له بېوزلو سره د بډایو مرستې. په واشنگتن ډي سي کې مسلمان سوداګر د بې سرپناه کسانو سره هره اونۍ مرسته او همکاري کوي. دوی وایي چې مسلمانان نه پرېږدي چې ګاونډیانې وږي وي. السلام علیکم، مخام په خیر. نن سه شنبه د اپریل د میاشتې 11مه نیټه ده. تاسې دا اوس موږ نورې خپرونې په ساتلایت او د امریکا غاک په ټولنیزو رسنیو کې هم لیدلی شئ. ستاسو کوربه زه احمد شکیب یم. په دې خپرونه کې زما همکار سمیع الله جلالزی د ملګرو ملتونو د تازه اعلامیې جزئیات شریکوي او د پروګرام له میلمه ادریس مومونزی سره د ملګرو ملتونو د ممکنه پریکړو پر پایلو بحث کوو. جلالزی صاحب او مومونزی صاحب، ډیره زیاته مننه. پروګرام د افغانستان په اړه په یو مهم مطلب پیلوم. په افغانستان کې ملګرو ملتونو یو ځل بیا د طالب چارواکو هغه پریکړه په کلکه غندلې چې له مخې د یاد سازمان سره د افغان میرمنو پر کار بندیز لګېدلی ده. یوناما د یوې تازه اعلامیې په خپرولو سره لیکلي دا باید ور روښانه شي چې پر افغان ولس د دغه ناورین د هر ډول منفي پایلو پړه به د طالبانو پر غاړه وي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د خبر نور جزئیات له خپل همکار سمیع الله جلالزی څخه اخلم چې همدا اوس د کانګرس ماڼۍ له مخې نه پروګرام سره ملګری شوی دی. جلالزی صاحب، د یوناما د اعلامیې مهم ټکي څه دي؟ شکیب سلام تاسو او قدرمنو لیدونکو ته. یوناما دا ځل د طالبانو د وروستي اقدام په اړه نسبتا تند غبرګون ښودلی دی. یوناما ویلی دی چې هغوی په افغانستان کې د خپلو چارو په اړه څېړنه پیل کړې او دا څېړنه به د مې میاشتې تر 15مې نېټې پورې ترسره شي. یوناما ویلی دی چې دوی په افغانستان کې خپلې سلامشورې پیلوي، همدارنګه د چارو د تنظیم په مسله کار کوي او د هر ډول ممکنه پایلو لپاره د بیرنې طرحو په جوړېدو کار کوي. یوناما همدارنګه ویلی دی چې دوی به د ملګرو ملتونو د منشور په اساس له طالبانو سره په مختلفو برخو کې خپلو رغنده ښکیلتیاو او تعامل ته دوام ورکوي. اما یوناما په افغانستان کې خپلو ټولو ښځینه او نارینه کارکوونکو ته لارښوونه کړې چې دندو ته ولاړ نه شي، مګر زیاته کړې ده چې په دې اړه استثنا په پام کې نیول شوې ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي سازولۍ یا یوناما د سه شنبې په ورځ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دي چې د ملګرو ملتونو پر ښځینه کارکوونکو بندیز د ملګرو ملتونو د منشور په ګډون د نړیوالو قوانینو له مخې غیر قانوني دی او یاد سازمان یې نشي منلی. د دغه بندیزونو له لارې واکمن طالب چارواکي هڅه کوي ملګری ملتونه دې ته اړ باسي چې د افغانانو د ملاتړ لپاره د پاتې کېدو او خدماتو د وړاندې کولو او د هغو نورمونو او اصولو ترمنځ چې موږ د ساتنې دنده لرو یو ډارونکی انتخاب وکړي. یوناما دا بندیز د هغو نه منونکو محدودیتونو دوام ګڼلی چې د 2023 کال په ډسمبر میاشت کې پر غیر دولتي موسسو ولګول شو. یاد سازمان د طالبانو د اقدام د ښځو په وړاندې ښکاره تبعیض بولي او وایي طالبان په دې کار سره غواړي ژوند ژغورونکو مرستو ته د افغانانو د لاسرسي وړتیا وننګوي. یوناما په افغانستان کې یوه سیاسي اداره ده، یوه معتبره اداره، یوازینه معتبره اداره چې طالبان کړنې نږدې ورزوي وڅاري او د هغې پر اساس خپل راپورونه اعلامیې نړیوالې ټولنې ته او د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته واوروي چې بیا ملګرو ملتونو امنیت شورا او نړیواله ټولنه اجرایوي او عملي ګامونه د طالبانو پر وړاندې واخلي. په ورته وخت کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوي یا یوناما مشري روزا اوتانبایو و د مې میاشتې تر 15مې نېټې پورې د عملیاتي چارو د بیاکتنې لړۍ پیل کړې ده. یا سازمان وایي چې هغوی به د بشر دوستانه اصولو او معیارونو سره خپل کارونو ته دوام ورکړي، خو تر ارزونو وروسته به هغه فعالیتونه ودروي چې په وړاندې خنډ وي.
طالبانو تر اوسه د خپل وروستۍ پریکړې په اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې په غیر حکومتي سازمانونو کې د ښځو د کار د مخنیوي له امل د حجاب مسله یاده کړې وه. بلخوا په افغانستان کې د معترضو ښځو د غورځنګونو ائتلاف د ملګرو ملتونو په سازمان کلک انتقاد کړی چې نه دی توانېدلی په افغانستان کې د خپلو کارکوونکو له حقونو دفاع وکړي. له طالبانو سره د نړیوالې ټولنې له قید و شرط پرته تعامل او د طالبانو لخوا د افغانستان د خلکو د بشري حقونو د نقص په اړه د هغوی نرمښت او انعطاف ښودل د دې لامل شوي چې طالبان په لا زیاته زړورتیا او جرأت د افغانانو ځپلو ته دوام ورکړي. د معترضو ښځو د غورځنګونو د ائتلاف په وینا ملګرو ملتونو د ښځو پر کار د طالبانو بندیز د وړاندوینې وړ و او یوناما د دې پریکړې پر ضد د درېدو پر ځای د افغانستان د خلکو د توقعو خلاف انعطاف وښود. اوس یوناما یوازې د بشري مرستو او بشري مسایلو ته د رسېدلو د هلو ځلو تر بریده را محدود شوی دفتر دی چې په وضعیت کې د مثبت بدلون کومه نښه د هغوی د کارونو په نتیجه کې نه ښکاري. خو د چارو یو شمېر شنونکي بیا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوي یا یوناما شتون په بشري مرستو سربیره د نړۍ او طالبانو ترمنځ د تعامل لپاره ګټور بولي. د یو ان موجودیت په هر یو مملکت کې هماغه شانت دی لکه څنګه چې هغه مملکت د ملګرو ملتونو عضویت غواړي، نو دلته دا زموږ لپاره یو ډېره هم هغه دی فرصت دی چې موږ ملګري ملتونه په افغانستان کې فعال وینو او د دوی په ذریعه باندې د بشري همکاریو پروسه مخکې ځي او همداراز په سیاسي توګه باندې د دوی سره تماس نیول کېږي. طالبان په داسې حال کې د ملګرو ملتونو پر ښځینه کارکوونکو بندیز لګوي چې یادې ډلې واک ته له رسېدو وروسته د ژوند په نورو چارو کې هم پر افغان میرمنو محدودیتونه وضع کړي دي. په افغانستان کې د ښځو په وړاندې د محدودیتونو په دوام سیګار یا د افغانستان په بیارغونه د متحدو ایالتونو ځانګړي مفتش یا سیګار د ګالوب د 2022 کال د سروې په استناد ویلي چې په افغانستان کې ښځو ته درناوی کم شوی دی. او ښځو چې ویل دوی سره په ښه چلند او درناوی کېږي، په 2021 کال کې دوی ته د درناوي کچه 21% وه، خو دغه کچه په 2022 کال کې 12% ته راټیټه شوې ده. شکیب جان ډیره زیاته مننه کوم. جلزه صاحب په خیر اوسئ. د همدې خبر په دوام د سیاسي چارو لشنونکي ادریس مامونزی سره خبرې کوم. د په ملګرو ملتونو کې د کار تجربه هم لري. مامونزی صاحب سلامونه، جوړ په خیر. پروګرام ته په خیر راغلی. ما سره هم د اوس د یوناما اعلامیه پرته ده. دوی وایي چې د طالبانو بندیز دوی له یو بد انتخاب سره مخامخ کړي دي، یا به دوی له افغانانو سره خپلو مرستو ته ادامه ورکوي او یا هم به خپل منشور ته ژمن پاتې کیږي. ستاسو په نظر ملګري ملتونه به څه انتخاب لري؟ کوم یو به انتخابوي په دې دواړو کې؟ السلام علیکم شکیب صاحب. د رښتیا چې اوس بیا هغه صورتحال دی لکه چې مخکې د طالبانو په اولنۍ دوره کې هم ملل متحد د دغه شانتي یو مشکل سره مخ و، او په هغه وخت کې د افغانستان کې چې د ملل متحد څونه پروګرامونه ټول اسلام آباد ته منتقل شوي، بیا د هغه ځاینه فعالیت کېدو او دلته یو ورکوټي دفترونه پاتې شوي. نو داوودزی صاحب مخکې ورځو کې په خپله پاڼه باندې یو په دې باره کې یو تفصیلي معلومات ورکړی وو چې مخکې څنګه چل شوی و، ځکه دی په خپله هغه وخت کې په د افغانستان په پروګرام کې کار کوو او د طالبانو سره په تماس کې وو د ملتونو په حساب باندې. نو زما که دوی په خپله هغه کې نرمي رانولي، نو ملګري ملتونه شاید مجبور شي چې کوم ګاونډي هیوادونو ته خپل عملیات دفترونه مننه سر وی سی. وخت کم دی، اجازه راکړئ چې نور پښتنې مطرح کو او هیله کوم چې لنډ ځوابونه راته راکړئ. ملګرو ملتونو دا خبرداري هم ورکړی دی چې دغه بندیز پایلې او عواقب به د طالبانو په غاړه وي. آیا طالبان پوهیږي چې د ملګرو ملتونو په نشتون کې په دغه ولس باندې څه راځي؟ همدا اوس خلک له لوږې او له نورو ستونزو اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي. که د ملګرو ملتونو مرستې نه وي، یوه د بل سره برخلیک سره مخامخ شي.
حتماً پویگی خودوی یعنی پخپلا باندی کتا سو اوریدلیو د کوڑا خټک د محتمم وخت یو کلیپ خورشوی او شاید وس هم موجود وی چې هغه ویلیو چې طالبان دا کار د رخپل رسمیت پیژندنې د پاره یو قسم پلمه جوړای. نو دا ډیر ماته واجب ښکاری چې د خپل ملت زورونه صرف په دې په حد خاطر باندې چې بعضی سیاسي فواید ترلاسه کړي دا یو ډیر ماته ظالمانه اقدام ښکاری. دوی حتماً د دې په نتایج پوهیږي او دوی ته معلومه ده چې دینا څه شی جوړېدی شي. خو سړی د امکان نه لري چې تجزیه کړي چې آخر ولې دوی دا کار. خو عجیبه هم همدا ده چې که د نجونو د زده کړو مسله مطرح کیږي همدا خبره ورسره غبرګ شي چې طالبان د رسمیت پیژندلو هڅه کوي. اوس د یونما د وتلو او یا د فعالیت د ادامې بحث راپورته شوی، بیا هم همدغه تحلیل کیږي. جالبه په دې کې دا ده چې طالبان چوپتیا غوره کړې. دغسې یوه مهمه مسله چې د ملګرو ملتونو د پاتې کېدو او یا نه پاتې کېدو خبره کیږي، په دې برخه کې ولې طالبان خپل دریز نه روښانه کوي؟ منګ باید په دې خبره باندې ځان پوه کړو چې طالبان د ډیر وخت نه په جنگ کې راغلي او استخباراتي کړیو سره د دوی تعلقات ډیر زیات دي، او کله چې کوم داسې کار کیږي هغه یو استخباراتي جنبه لري او استخباراتي شیونه تجزیه کول هغه مشکل وي. دوی به هم څه هدف ترلاسه کول غواړي، داسې خو نه ده چې دوی بیخي یاسي سرتنبګي کوي. څه مقصد به ترلاسه وي خو هغه مقصد واضح کول فقط یو نظر کې دی، شي خو کوم ثبوت په بنا باندې نشي ویلی چې د دوی د نه څه شی لاسته راوړنه غواړي. یعنې تاسې پوهیږئ چې د نړیوالې ټولنې په پرتله طالبان نړیوالې ټولنې ته ډیره زیاته اړتیا لري. همدا اوس نړیواله ټولنه طالبانو ته په اونۍ کې 40 میلیون ډالر لیږي. که ملګري ملتونه په افغانستان کې نوي فکر کوي چې نړیواله ټولنه دې بیا دغه پیسې ولیږي او په افغانستان کې د اقتصادي ناورین مخه ونیول شي، دغه ټولې پیسې بیا نشي راتللی، ځکه چې ملګري ملتونه او نور بین المللي تنظیمونه د افغانستان نه وځي، هغوی به خپل پرسونل هم وباسي. دغه پیسې چې راتللی یو خو ځینې د اپریشنل کاسټ و چې خلکو ته د خلکو سره د مرستو لپاره، او په عین حال کې بعضې معاشات و د پرسونل پرسونل چې وځي معاشات به دوی هغوی ته په هغه ځای کې ورکول کیږي چېرته چې هغوی مشته وي. نو دا به یو نوره ضربه د افغانستان اقتصاد ته رسوي. ټولې پیسې شاید یو جزوي پیسې افغانستان ته راشي خو ټولې به نه وي. راځو په پای کې د معترضینو نیوکو ته. معترضین وایي چې ملګري ملت څونه یا په مجموع کې سیاسي دفتر یونما له طالبانو سره نرم چلند کوي او دغه نرم چلند له کابل طالبان عام ولس پی دا د معترضینو ادعا ده. فکر کوي چې یونما له طالبانو سره په تیر 19 میاشتو کې نرم چلند کړی؟ موږ باید په نظر کې ولرو چې د یونما په افغانستان کې د ملګرو ملتونو نمائندګي کوي، او دوی هغه منډیټ چې د امنیت شورا ورته ورکړی دی هغه پلی کوي. نو تر څو پورې چې نړۍ د طالبانو سره په نرم سلوک باندې روان وي، ملګري ملتونه به هماغه پالیسي تعقیبوي کوم چې دوی ته په منډیټ کې ورکړل شوی دی. دوی منډیټ تر اوسه پورې هغه د بشري مرستو تر حده پورې محدود شوی دی، او تر څه حده پورې هغه دوی بعضې شیان چې نظارت کوي هغه سیکرټري جنرال ته راپور ورکړي. نو زه فکر نه کوم چې د دوی سره کوم داسې میکانیزم شته دی چې هغه په دوی باندې دوی مجبور کړي چې هغه د دوی خبرې ومني. ادریس مومنزه صاحب، ډېره ډېره زیاته مننه چې په دې خپرونه کې مو راسره برخه واخیسته. ښه ورځ ستاسو غواړم. تاکل شوی چې د افغانستان په اړه څلور مغونډه د سیمې د هیوادونو د بهرنیو چارو د وزیرانو ترمنځ د اپریل په 14 نیټه د ازبکستان په سمرقند ښار کې ترسره شي. د روسیې تاس خبری آژانس وایي د دې غونډې مشري به د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف کوي. په پام کې ده چې د اپریل په 14 د ازبکستان سمرقند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو چین، ایران، پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ازبکستان او روسیې د بهرنیو چارو د وزیرانو څلورم کانفرنس جوړ شي. د روسیې تاس خبری آژانس په راپور کې ویلي چې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په مشرۍ روسی پلاوی به په دې کانفرنس کې ګډون وکړي او د افغانستان په سیاسي وضعیت به بحث وشي. د دې هیوادونو لوی خطر چې دوی احساسوي هغه دا دی چې کېدای شي په افغانستان کې د طالبانو په موازاتو کې دغسې نورې
نور گروپونه و سوال گروپونه رشتو کی ترقی کی او قوت پیدا کی چې دا وای مهارول بیا نه د طالبانو په وسی او نه بیا بلد څه کوی چې دغه مهار کی ویل کی چې د سمرقند په غونډه کې به افغانستان کې دروان انساني ټولنیز او اقتصادي وضعیت په اړه هم بحث او ارزونه وشي. اصلی نگرانی یا ډیر بریده نگرانی د همسایگانو د تروریزم د لا زیاتېدو په تړاو ده، او همداسې د مخدره موادو د لا زیاتېدو او د هغې د دوران په اړه هم دی. دا دغه دوه اصلي ټکي د دغې غونډې په اجنډا کې هم رانغښتي دي. په دې غونډه کې د طالبان د ګډون په اړه څه نه دي ویل شوي. موږ هڅه وکړه چې د طالبان نظر هم واخلو خو بریالي نه شو. اصلا خو طالبانو ته همسایه ملکونه نړیوال د تروریستي ډلې په سترګه ګوري، او همسایه ملکونه او نړیوال تلاش کوي چې دوی په رسمیت ونې پیژني او تر څنګ یې مګر یو روابط ایجاد کړي. یو شمېر څېړونکي وایي ځینې هېوادونه لا هم اندېښمن دي چې د ترهګر لخوا د افغانستان خاوره د هغوی په وړاندې ونه کارول شي. یو نیم کال کې د افغانستان زمکه سکم دا د ازبکستان په خلاف وزل استعمال شوی دی. د داعش طرف نه وزل اٹیکس شوی دی، اگر چې هغه میزایل اٹیکس په څه نقصان نه کړی ازبکستان کې، هغه سرحدي علاقو کې شوی وو، په افغانستان زمکه نه شوی وو. خو که تاسو دا وګورئ دا په طالبانو باندې د بد اعتمادۍ اظهار ده. د دې ټولو مسایلو په اړه طالبان تازه څه نه دي ویلي، خو د طالبان د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ایوی بهرنی رسنی سره په مرکه کې ویل چې دوی له ټولو ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړي. چې موږ یو متوازن سیاست په مخ وړو. موږ نه غواړو چې افغانستان د نړۍ د قوتونو د مقابلې د منفي مقابلې ډګر شي. پر افغانستان د طالبان د بیا واکمنېدو لږ تر لږه شل میاشتې وروسته لا هم نړۍ طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن. په سیمه کې د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي د پاکستان په کراچۍ ښار کې دوه میاشتې وړاندې د 1500 نه زیات افغان کډوال زنداني شوي وو. په پاکستان کې د دغه ادارې ویان قیصر افریده وایي د دوی په هڅو ډېر شمېر زنداني افغانان خوشي شوي دي. نوموړی وایي اداره د پاکستان چلند غندلی، غوښتنه یې ورنه کړې چې د کډوالو لپاره تګلاره جوړه کړي. افریدی سره شاهناز نفیس ځانګړې مرکه کړې او لومړی یې ترې پوښتلي چې په افغانستان کې د طالبانو په بیا واکمنېدو څومره افغانانو پاکستان ته کډه کړې ده. په اخره کې د پاکستان حکومت نه او د افغان کډوالو نه چې پاکستان کې موجود دي، هغې نه ستاسو غوښتنه چې دا غوسه ده؟ غوښتنه خو همدا ده چې اوس کوم ما چې څنګه وایي د حکومت د شمېرې په مطابق څه شپږ لکه خلک دلته کېږي، نو دې حوالې سره مونږ ډېر زیات فکرمند یو او مونږ دا غواړو چې پاکستان په دې حوالې سره یو پالیسي واضح کړي، ځکه چې اوسه پورې خو پاکستان حکومت دې حوالې سره هېڅ څه پالیسي واضح کړې نه ده. نو باید چې پاکستان خپله پالیسي واضح کړي او داسې څه سټیپس والي زموږ سره مونږ سپورټ لپاره تیار یو حکومت چې دغه چې کوم خلک دي دلته کې کوم ژوند کوي چې باید چې هغوی سپورټ کړی شي دلته کې. او افغان کډوال خو ظاهره ده چې کوم دلته کې د شورو نه اوسېږي، د هغوی دپاره هم مونږ همدغه د هغوی نه خواست دی چې خپلو بچو ته تعلیم ورکړي، هغه د امپاور کړی شي چې هغوی په خپلو پښو ودرېږي او یو خپل یو کلیدي کردار که دلته اوسېږي هم ادا کړي، او که نه که افغانستان ته بېرته ځي کله چې کله هغوی په خپلې خوښې ځي، نو هلته هم خپل یو کلیدي کردار ادا کړي. نو غوښتنه زما د کډوالو دا ده چې خپل سکلز په تعلیم باندې توجه وکړي. د دغې مرکې بشپړه بڼه د امریکا غږ په ټولنیزو رسنیو کې مه هېروئ. په خبر پښتونخوا او بلوچستان کې پښتانه ملتپال ګوندونه د پښتنو د حقونو لپاره له کلونو راپدې خوا مبارزه کوي، خو د دغو ګوندونو مبارزه جلا جلا او تر اوسه کله هم د یو چتر لاندې سره متحد شوي نه دي. شنونکي وایي تر هغه چې پښتون ملتپال ګوندونه سره یو نه شي او د پښتنو د ستونزو د حل لپاره ځوانانو ته وخت ورنه کړل شي، پښتانه به خپل حقونه ترلاسه نه کړي. زموږ همکاره مسکا ساپۍ په دې اړه یو رپورټ لري.
په پاکستان کې پښتانه ملت پال ګوندونه لډیر مدیرای سي د پښتنو د غک پورته کولو او د دوی د حقونو د ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي. خو د دې سره چې پښتانه په خپلو سیمو کې طبي وسایل لري او لوی شمېر نفوس یې لوستی دي، دوی بیا هم له اقتصادي او سیاسي ستونزو سره مخ دي. شنونکي وایي چې د پښتنو د ستونزو د نه حل کېدو لامل د پښتنو د ملت پالو ګوندونو سانځاني ده. پښتانه په یو شی باندې اتفاق کړی دی چې موږ به اتفاق نه کوو. که په پښتنو کې د اتفاق کولو ماده وه، دوی کې دا طاقت وو، په دوی کې دا جرأت وو، په دوی کې دا پوهه وه، نو نن د دنیا یو طاقت هم دوی مخه نه لیدله، ځکه چې په پښتونخوا کې ښه تکړه تکړه خلک شته، پکې پوهان پکې شته، ټول پڑھا لیکه خلک دي، پی ایچ ڈی سکالران پکې شته، ایم فیل سټوډنټان نوی کل چې څومره دی د پښتونخوا په دغه سیاسي ګوندونو کې بیزی شوی دی، انگیج دی، خو په یو پلیټ فارم باندې دوی ناراضي. شنون کې د پښتنو په سیمه کې د ترهګرۍ او ورسره د پخوانیو سیاستوالو له لوري د پښتنو پر سیاست حاکمیت د پښتنو ملت پاله ګوندونو د ویش لاملونه ګڼي. شنون کې په دې باور دي چې ځوان کل له زړو سیاستوالو څخه ستړي او نوې مشرتابه غواړي. پښتنو سکوم لیډرشپ ته د هغه تقسیمیدن بنیاد مونږ په د ګرځوي شو سه یو خو د دلته کې ترخګری سکوم ده، خو بل طرف ته ترخګری سراسره که مونږ وګورو د لیډرشپ سکوم ده دا ځان کې توام هم نه پیدا کوي، دا نوی کل ته لار نه ورکوي. نو هغه پارټیانې په ده کې سه یا خو د طالبانو په ضد ولاړې وې او هغه طالبانو مخنه ماز نه جوړلې، یا د ریاست پالیسیانو سراسره هغوی ځان نوی نه کړلو او هغوی نوی کل ته اجازت ور نه کړلو، هغه پارټیانې هم تر ماز نه ځي. او د اچکزی صاحب پارټي په دې کې لوی یو مثال ده، څه کم ځوانان غواړي څه د هغې ترجمانی دی، زوړ خیالاتو سره ونه شي بلکې نوي خیالات پرې راشي. د قومي سملې پخوانی غړی بشرا ګوهر هم د پښتنو د ستونزو د حل لار د پښتون ملت پاله ګوندونو په یو موټی کېدو کې ګوري. وایي د یو ګډ سیاسي دریځ درلودل او د پښتنو ګوندونو ترمنځ یووالی د حل یوازنۍ لاره ده. سیاست کې اختلاف رائے عمومي، سیاسي اختلاف عمومي دغه عمومي، خو په یو پوینټ اجنډا باندې ټول یو ځای کېدی شي او په کار دی چې یو ځای شي، ځکه چې دې وخت د پښتونخوا خاورې باندې بیا یو یرغل شوی دی، دغه شوی دی چې ټول را یو ځای شي، نو الله به مونږ خپل ریډ لاینز وموښوي او به وایو چې بس دا انف از انف. د خیبر پښتونخوا او بلوچستان په ایالتي اسامبلیو او د پاکستان د استازو په جرګه او قومي اسامبلی کې د تیرو ټاکنو په پایله کې د پښتنو ملت پالو ګوندونو استازیتوب د پخوا په پرتله کم شوی دی. اټکل دا دی چې که د پښتنو ملت پالو ګوندونه خپل منځي ګډ دریځ ونه نیسي، د پښتنو په سیمو کې به نه یوازې یو ځل بیا د ناامنۍ اور بل شي، بلکې په راروانو ټاکنو کې به له سترو ننګونو سره مخ شي. مسکا ساپی، امریکا غږ، پېښور. متضاد اړخونه، بېلابېل دریځونه، د سپیناوي تود مخامخ بحث او په آخر کې قضاوت ستاسو پر مهمو سیاسي، امنیتی، اقتصادي او ټولنیزو مسایلو د افغانستان سیمې او نړۍ باندې د ژور څېړنیز بحث مهمه او نیزه خپرونه. هایل د هرې جمعې په ورځ د افغانستان په وخت د ماښام و نیمونه تر اته بجو پورې د امریکا غږ د سټلایټ للارې په ژوندۍ بانه. هایل د امریکا غږ د روانو چارو نوي ټلویزیونی خپرونه. د امخره غلاست په نورو لندن نړیوالو خبرونو کې د جنوبی کوریا چارواکي وایي چې دوی د امریکا د استخباراتي معلوماتو د افشا کېدو د پایلو پر کابو کولو کار پیل کړی دی. د دغه هېواد د ملي امنیت شورا سلاکار ویلي چې د جنوبی کوریا د دفاع وزیر له خپل امریکایي سیال سره غږېدلی دی. د امریکا د دفاع وزارت د دوشنبې په ورځ وویل چې د متحدو ایالتونو د حساسو اسنادو افشا کېدل چې اکثریت یې د اوکراین د جګړې په اړه دي، د امریکا ملي امنیت ته ډېر جدي خطر پېښوي. د امریکا د عدلیې وزارت د اسنادو د افشا کېدو په اړه پلټنه کوي. داسې ښکاري چې په دغو اسنادو کې د اوکراین د جګړې تر څنګ د جنوبي کوریا په شمول د متحدو ایالتونو د متحدینو په اړه هم معلومات شامل دي. په دې وروستیو ورځو کې سلګونه دا ډول اسناد په ټلګرام، ټویټر او ځینو نورو ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي دي.
امریکا او فلیپین د سه‌شنبه په ورځ تر ټولو پراخ پوځي تمرینات پیل کړي دي څو د ملګرو په څیر په دغه حوزه کې د چین د پرمختیا او مخه ډپ کړي د اوګه په اوګه تر سرلیک لاندې په دې تمریناتو کې څه کم 18,000 پوځیان برخه لري دا لومړی ځل د لومړي ځل لپاره به د دواړو هیوادونو پوځیان په جنوبي چین سمندر کې مانورې ترسره کړي چین دغه حوزه خپله خاوره ګڼي ټاکل شوی چې دغه تمرینات د اپریل میاشتې تر 28 نیټې پورې دوام ومومي فلیپین او امریکا هوکړه کړې چې په 2023 کال کې یو لړ پوځي تمرینات سرته رسوي د امریکا د عدلی وزارت وایي چې یو ایرانی ول اصل امریکایي خزه د یو بل ایرانی ول اصل امریکایي خزه مسیح علی نجات د تختولو لپاره د مالی امکاناتو د برابرولو په تور په څلور کاله زندان محکومه شوې ده په کالیفورنیا کې میشته نیلوفر بهادری د دسمبر په میاشت کې په څو تورونو محکومه شوې ده په دې کې د امریکا د بندیزونو ماتول او ایران ته د مرستو رسول هم شامل دي مسیح علی نجات د حجاب د مقرراتو په شمول د ایران پر حکومت ولې کلک نیوکه کوي ایرانی چارواکو د میرمن علی نجات د تختولو په دیسه کې لاس لرل رد کړي دي پر اوکراین د روسیې د یرغل په دویم کال اوس هم روسی جنگیالي د خارګوټو نیولو ته دوام ورکوي او هڅه کوي چې د خپل دغه گاونډي هیواد نورې برخې هم تر خپل ولکې لاندې راولي دا په داسې حال کې ده چې د اروپا پولي ته څیرمه د اوکراین په سرحد کې یو اټومي بټۍ د روسانو په کنټرول کې ده او اوکراینیان د برېښنا د نشتون له کبله اندېښنه لري د اوکراین دوه ټانکونه د زاپوریژیا د سیمې په سویل ختیځ کې د بریدونو لپاره تمرینونه کوي دا ټانکونه د ټانک ضد راکټونه په داسې حال کې له ځانه سره انتقالوي چې ګمان کیږي د پسرلي پراتګ سره به په سیمه کې د روسي ځواکونو لخوا د سختو عملیاتو د ډیریدلو ګمان کیږي د اټومي انرژۍ نړیوالې ادارې د روسیې او اوکراین د دواړو هیوادونو له ځواکونو څخه غوښتي دي چې د زاپوریژیا اټومي بټۍ ته نږدې جګړه ونه کړي دا په اروپا کې تر ټولو لویه او د اوکراین د انرژۍ عرضه کوونکې اټومي بټۍ ده چې د یوه کال څخه زیات وخت کیږي چې روسي ځواکونو نیولې ده د جګړې پر مهال د روسي ځواکونو لخوا د زاپوریژیا د نیولو په جریان کې اوکراین اوس په دې هڅه کې دی چې له دې ټولو ستونزو سره سره څنګه وکولی شي چې هیواد روښانه وساتي او دې اټومي بټیو ته پوځیان ونه رسیږي د نیپرو په سیمه کې د ډبرو سکرو کان کیندونکو ته ویل شوی دی چې د جګړې د مخه اوس ډېرې کیندنې وکړي نن ورځ د هیواد د انرژۍ خپلواکي ډېره مهمه او له لومړیتوبونو څخه راځي ځکه چې د زاپوریژیا د اټومي برېښنا بټۍ له کنټرول څخه په وتلې سیمه کې ده په اوسني وخت کې د اوکراین د سکرو د کان کیندنه د هیواد د انرژۍ خپلواکي ده د ځمکه تر سطحې لاندې جګړه هم په عملیاتو باندې سخته اغیزه کوي کله چې برېښنا نه وي کان کیندونکي هم نشي کولی چې کار وکړي دوی وایي چې د لفټونو چلولو لپاره د جنراتورونو سیستم د رامنځته کولو لپاره ستونزې شته دي او جګړه په مستقیمه توګه د هغوی په کار باندې تاثیر کوي ځکه چې شاوخوا 650 تنه د قانونو کارکوونکي د جګړې لومړۍ لیکې ته تللي دي موږ هڅه کوو چې د ماین کیندنو نه بهر په هیڅ شي فکر ونه کړو موږ په مسکا سره کار کوو او په بل شي باندې فکر نه کوو کله چې دا کار پرېږدو نو بیا سرساتنه او بل ډول ژوند پیل کیږي هر څه متفاوت وي د زاپوریژیا اټومي برېښنا بټۍ په وروستي ځل د سپتامبر په میاشت کې برېښنا تولید کړې مخکې له دې نه چې خپل شپږ ریکټرونه غیر فعال شي او له فعالیت څخه وغورځیږي د آی ای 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 مشر رافایل گروسی په وینا د برېښنا د مزدور نیمایي قطع شوي دي گروسی په دې وروستیو وختونو کې له دې کارخانې څخه لیدنه وکړه او هغه وایي چې د هغه هدف د تاسیساتو نه ساتنه ده خو هغه زیاته کړې ده چې تر اوسه پورې په زاپوریژیا کې هر څه ممکن دي د بهرنیو بریدونو څخه نیولې تر دننه کورنۍ تخریب پورې غورځنګ د امریکا غږ واشنگټن پښتو خبری خبرونه همدلته پای ته رسیږي د نن ورځې مطالب د امریکا غږ په ټولنیزو رسنیو کې هم لیدل شي او که غواړئ چې
د خبرونو متن ولولئ د امریکا غاک پښتو وی پاڼې ته ورتلی شئ چې پته یې ده پښتو وی او ای ټکای کام. په څو شیبو کې دری خبری خپرونه پیلیږي چې کوربنه یې لینا روزبه ده. لینا جانې سلامونه، مهرباني تاسې په پروګرام کې څه مطالب لرئ؟ بله، با سلام به شما به بیننده های محترم. بخش برنامه، البته بخش دری برنامه این ساعت هم تا لحظات دیگه آغاز میشه. واکنش بسیار جدی ملل متحد به تصمیم طالبان در قبال ممنوعیت کار زنان در ادارات سازمان در افغانستان در صدر اخبار قرار دارد. با ما باشین و برنامه را دنبال کنید.